السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه متا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون ملګرو. څنګه کولای شو چې ډبل ای سمیر ساګر چې کوم فونټ ډیر زیات کسان ته پوس کوي چې دا فونټ مونږ څنګه ډاونلوډ کو. ډیره سمپل اسانه طریقه ده. پر ویډیو سره پوره ګورئ، ویډیو سکپ کوئ ما او کچره ویډیو مخه خوښنه ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ. زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. او که زموږ د یوټیوب نوی چینل چا نه سبسکرایب کړی، لاندې په ډسکرپشن کې لینک پروت دی، تاسو تللی شئ زموږ نوی چینل چې کوم دی هغه هم سبسکرایب کولی شئ. ستاسو به ډېر زیات مننه وي. نو ټایم هم نه خرابوم، زه د ویډیو طرف ته لیټس go. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. خاطر زبر خپل کروم براوزر به اوپن کړئ او چې کلم کروم براوزر اوپن کو په دغه سرچ کې بعد ته موږ اوس دغه فونټ نیم لیکو. صحیح شو. نو په دغه سرچ باندې به تاسو کلیک واخلئ. ما سره دلته کې کاپی دی، نو زه به هغه کاپی راواخلم. فونټ نیم دی ډبل ای سمیر ساګر نستلیق بولډ. صحیح شو. هغه فونټ دلته ما سره نیم دی، په دغه نیم به زه کلیک واخلم. دغه دی. صحیح شو. پر اسکرین تاسو ته کوم نیم شو کېږي دغه نیم به تاسو سرچ کړئ. چې دغه نیم هم سرچ کړو دغه سره به اوس موږ دې سره به ولیکو ډاونلوډ. صحیح شو. په دې کې به سره موږ ډاونلوډ هم ولیکو. صحیح شو. نو تاسو به سره یو چې کله نیم ولیکئ دغه اخري ته بیا ولیکئ ډاونلوډ. صحیح شو. نو په دې کې اوس ډاونلوډ لیکم. تاسو ګورئ په دغه طریقه باندې به تاسو هم ډاونلوډ چې کوم دی هغه ولیکئ. هغه نه پس به دا بیا تاسو سرچ کړئ. صحیح شو. چې دا تاسو کله سرچ کو دلته کې به تاسو ته داسې پیجونه اوپن شي. صحیح شو. لینک به تاسو ته اوپن شي. دغه لاولنی لینک به نه کلیک کوئ او د دویم نمبر لینک دغه لاولنی لینک به نه کلیک کوئ. د لاندې دویم چې کوم لینک دی ډبل ایس ام ایس اگر انستلیق بولډ فونټ. صحیح شو. دغه به تاسو کلیک کوئ. صحیح شو. په دغه باندې سمپل تاسو به یو پیر کلیک واخلئ. چې په دغه باندې تاسو کله یو پیر کلیک واغستو د هغې نه پس تاسو ته دلته کې به یو اپشن شو شي. زه تاسو ته ښیم لاندې پسې ځم چې لاندې پکې دلته کې به یو دغه شو شي. دا یو پیج به تاسو ته اوپن شي. صحیح شو. چې دا پیج تاسو ته کله اوپن شو په دغه ځای کې به لاندې تاسو لاړ شئ او دلته کې پوسټ ډاونلوډ په هغه ډاونلوډ باندې به موږ کلیک کوو. نه دلته کې نشته، بر په سر کې دی. په دغه سر کې دغه لیکلی فونټ ډاونلوډ. صحیح شو. په دغه فونټ ډاونلوډ به کلیک واخلئ. چې به تاسو کله کلیک واخلئ دلته کې تاسو ته ګورئ تاسو ته دلته کې راغی ډاونلوډ. صحیح شو. لاندې تاسو کتلی شئ ډاونلوډ ایټ ناو. صحیح شو. په دغه ډاونلوډ ایټ ناو باندې تاسو کلیک کوئ. تاسو کتلی شئ د فونټ فول نیم چې کوم دی ډبل ای سمیر ساګر نستلیق بولډ دی. صحیح شو. دغه فونټ دی. صحیح دی. صحیح شو. هغې نه پس کوم دی تاسو په دغه ډاونلوډ ایټ ناو باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دغه ډاونلوډ ایډ ناو باندې تاسو کله کلیک واغستو په دې کې تاسو ته شو شي ډاونلوډ. صحیح شو. په دغه ډاونلوډ باندې تاسو کلیک واخلئ. چې به کلیک واغستو د دې کې تاسو کته شي موږ سره چې کوم د فونټ ډاونلوډ شو. صحیح شو. چې فونټ تاسو ډاونلوډ شو نو بس به تاسو زما او دا موږ په سکه انسټالو. تاسو به چلو کوئ چې دینه بیک شي او تاسو پلی سٹور نه ځان یو اپ را ډاونلوډ کړئ زد ارچیور. صحیح شو. دغه زد ارچیور اپلیکیشن دی دا به تاسو ځان سره را ډاونلوډ کړئ پلی سٹور نه. چې کله را ډاونلوډ کړئ دلته کې تاسو راشي دا چې اوپن کړئ په دې کې تاسو فولډر راوړئ. په دې کې تاسو ډاونلوډ فولډر وګورئ په هغه به کلیک واخلئ او دلته بلاندې په لاړ شي کوم فونټ چې تاسو اوس را ډاونلوډ کو دغه موږ سره ډاونلوډ شوی دی. نو په دغه فونټ باندې تاسو کته شي د لاندې چې کوم دی دوه پیرې ما را ډاونلوډ کړل ځکه د دوه پیرې ما سره خی دغه فونټ دی. صحیح شو. په دغه فونټ باندې تاسو سمپل یو پیر چې کوم دی کلیک واخلئ. صحیح شو. چې په دې فونټ تاسو کله کلیک واغستو په دغه باندې کلیک اخلم دغه تاسو راشي ایکسټریکټ هیر دویم نمبر کرخه ایکسټریکټ هیر باندې کلیک واخلئ. دا موږ سره انسټال شو. صحیح شو. تاسو کته شي دا موږ سره انسټال شو سپین شو. هغه نه پس تاسو په هر یو اپ کې ځان سره اډ کولای شئ. دا تاسو سره اوس په هر یو اپ په کار کوي. صحیح شو. دا تاسو ځان سره اډ کولای شئ او ویډیو کې چې کوم دی خپل فونټ چې کوم دی په لیرکس کې هغه استعمالولای شئ. صحیح شو ملګرو. خملګرو دغه زموږ نن ویډیو کوي مخ خوشي ویډیو سره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ، په حال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. او د دې فونټس د ډاونلوډ کولو لینک به هم زه په ډسکرپشن کې درکړم، په هغې باندې تاسو کلیک واخلئ. تاسو ته به هغه پیج اوپن شي او تاسو هلته بیا ډاونلوډ ایټ ناو باندې کلیک واخلئ. تاسو به ډاونلوډ شي. صحیح شوه. لینک لاندې ډسکرپشن کې موجود دی او زموږ نوی چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. لاندې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی. نو بس ملګرو اجازه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. بای